چل کو واده دې کو نه سي چل پېټرول ګران شي ورو نه زګه غړيږي نو ګران شي دې نو خلک اظهار افسوس کوي کو نه غړيږي وتا په دې را هون خرو ور غړو نو چې خپو شو جوړ نردان به کېدا اشته غمونه ټینشنونه لګ دي اول اول غړيږي دا اوسګار دي غړيږي ضروري وای کټ وای وای کټ وای موږ به تماشو کوي تحصیلدار سیبو زئی جو او بس یار زونو ها نه تحصیلدار سیبو پیٹرول خدا غستون اوتی دی خدا را تو اجتا سورا غلی پسکی او بس زما سر سویکت او د سر گرند دی تاسو سکو وای د ڈن نه ڈک وای مزید تا خو مونږ یورو را جاړو نو شو یارو روی زمونږ هم دغه 500 روپے تنخای د میاشتي او پای کی چی حساب ولګای نو 25000 روپے پکې د پیٹرول لګی نو مونږ بچوس د هایبرید گاڑی غستی د سر هایبرید سویکت زما سر هایبرید گرند دی زکه ته مونږ دې سه خوشاله وایو کو غو پاګه 70 کیم نه شو کړی رورا داګه د پېټرول پیسې را سروم نشته هاي هاي ته زمونږ د خاله سه خبره زه خدای دې خیر وکي نور سه دې خبرې نه ټینشن جوړیږي زه تحصیلدار سه په مخه مخه زه خدا مهرباني نو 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 ارور هغه تحصیلدار صاحب دې بارګین نه گاڑی بولی ارور موږ هغه له دوه گاڑی ورکړي کنه ارور دا ټیچټ پکې پسو دې دا ارور دوه لاکه دا ټول نقش دا الټو پکې پسو دې دا ټول ارور په 120 باندې بلکې دا سکوي دا دا ولې دوه ګران دي نن سبا ارور شي ګران دي ګرانی دا کوالی نو والا کنه نو ګیر لګوا لار دې لو سیده ځه بلکې ارور تاسو کارونو لول نه ځای پېټرول ګران شنو تاسو به کار نه نه ځای ولې نه ځای ډونګ اندل تلګه ولې دي الکار اورا زمون دسی سپ زرګونو باندې اورستا او دغه دی اړی کو اورا په پیر بابا کې امکار دینن سبا جو چیل تزین او د دوړو طرف زمون نه دونیم لیټر تیل سی جی 700 روپے زمون غ اورز دا حساب ولا غ اورا نه دونیم لیټر تیل او پیسې ته کټ کا 530 تی والو اته اول تا کور والا سپیډ اورا روډای موټی سړی لنه روګه 50-70 روپے پکې سړی کې کو نه مې کو نه اوري او گزارې د پاره نه پاتې شو شو 100 روپے پاتې شو سر لو پچ ما خام کور ته راو نو با دروازه پوری په سولوشن ټیپ وو ته وړو ته وای ګوره ته ماړه بشه ندی ندل تنا استخنه ضروره دا ما یو مرګره په مړه خېټه تیری ا ماینس 2000 کې روان دي بیا به چل کای روزته نو خو جو گزاره کو نه شو نزو ير ضرور یو شه دې ډیر غټ ظلم سٹارټ ته الله دې خیر وکینو څکه ورورا اره که څکه وای دا څکه ورورا اندې مې نه گاډي سيزو دا ولې سيزه پیسې د سره ډيري شي ودي ماته ولې نه پرېدا چې سيزه اي اله ګر ورسي چې لوکو چې سار پاسو تیل ګران شوي اله ګر ورورا زمو سره دا ټیر د پنچر پیسې نشته نه د بګ تیل لا جدا ګران شنو موږ سې چې لوکو موږ له کوم نور سبا نه راځي جو مایرا شوي سيزه اوري ما چې اکثر میسینګ کوي او زه د لیټر درکام چې ډاری کور لې دواي خیر وته کوخه مرګر دي هم مرګر دي دا پیٹرول چې ګران شوی تهایی ظلم شوی دی دا پیٹرول چې چا ګران کړی دی دا غی په ډیرا دا غی په ډیرا دا غ په ډیرا هې
بچارے چگے موگے موخے پچگو دتا یو پیسہ نہ راکمینو 209.85 روپے لیٹر باور کوی ڈونگئی ٹیٹ کئی سش ولے بہن ارزان سبا تا گورا کنا ٹھیک تا ہا سبا دل نور پ دیر خرو نار گڑی 604 غڑو طرف تروان دے دا خیرہ زندہ خدا کی